چې از د انلک او د تنګ و هغه د لاس د ګردې ویناستی خا زم چې زما علاج و چې زه خپل سکول مدرسې ته واپس زما د وړو سلو ان شاء الله بالکل خا کیستا جون با واپس روخانه کیږي خا صحیح ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحیم عبدالحکیم سرابهار يم نن چې د مندنی ڈسٹرکٹ چار صدا تو بالکل اسکرین پہ شیشہ بانی مخامخ ناسی مگران میں نوالو ما سب وی نہیں تا سو یو گلالے ما شوم را سر ہم ناس تے دا دے پروت تے او ور سر دا حقی والد محترم چی دا حقی دے چہرے نہ پتہ لے گی چی حقی سم را غم زد دی سم را دردون دی دا حقی پا دے چہرہ دا حقی پا دے سترگو کی ما شوم ہم بیمار دے والد سے پخپل هم بیمار دے خو چکل هم د گل پشان غوټی داسی چاته بکور کی خپل بچنګی داسی بیمار فروتی کنا د هغه نه پر روټی پیږي دی پوری چې په مون زم نه پیږي نه په د پخپل زندګی په یو خوشاله مغ نه پیږي پاغه بیا خوشاله مشالی نه راځي داغه د زندګی ټول خوشاله مړاوی داغه د زندګی ټول راحتونه نه ای هغه نه بس ختم وی هغه زکه جګه سره خپل بیمار دی سو غربت راغسته او سو سره زویدا سره چې د ګردو بیمار دی دوانه ګردی خرابې دي داغه غربت دا سره چې رالو کور کې دیوالونو مم د توسو هم تیار کې د شپې رالو روزم دا شپم دا بارانمو خوزان می ذکر اور سوچي خبر شیو مچي پلاری د زوی د پاره بلس په 1000 روپۍ موبایل د دوی د پاره خرڅ کو او نن ولا د مندنی په بازار کې خپل زوی د دوایانو د پاره چاند هم کړی دا ډیر افسوس خبره ده خو الحمدلله شکر الحمدلله زما ډیر قدرمن منوال دا غیزا شکریا دا کوم چې هغه زما په غږ باندې هغه کور ته ځان هم را رسی او مرسته ورسره آنلاین هم کوي هغه که بار کنټریز کې دي او که پاکستان کې دي چې کوم پروګرام ما کړی دی انشاءالله تقریبا دوه درې ورځې کې زما د سواد پروګرام را روان دی دغه سره چې څومره مرسته هم شوي هغه پروګرام به زه تاسو شریکومه چې زما د مینوالو زما سره او زما څومره هم په دې پاکستان کې غریب خلک ته په دې پاکستان کې محتاج خلک ته چې هغې سره څومره د هغې مینه محبت دی او څومره دردیږي د هغې سره یو شان والد صاحب سره یو دو دری خبری کو ماشوم سرم یو دو دری خبری کو ما اجازت تا نخلو خو پروگرام تر اخیر پوریو گوری او شیر کی کرا چا وس کی نو ٹیلیفون نمبر با انشاءاللہ پا سکرین بانی ضرور تاسو دخکاری او کو وسم نکی گی نو پروگرام چی او گوری داری کی شیر کی چالا ترینو تا مالدار ترینو تا او چا چی روپای دو دری لس زر لکونو وس کی چاگی تا ورسی گی او آغی د دې غمجن د دې دردمن والي صاحب سره ضرور رابطه وکي د یو الله رضا لپاره بار بار زما پروګرامونو کې دا یو خبرې چې په زړه کې با هیڅ هم نه راولي صرف د یو الله رضا لپاره نوم دې سره ماما جی ګلاب ها در ته چې دا تاسو سره نه مې سوي دي بچي دې سودي د درې والي دي سمره سمره تقریبا د یو دوله سو کال دي او دا یو پنځه شپږ کال ها او بل درې کال صحیح ده بچی دی ټول مطلب دا دی تاسو اوس خبر شو مچا یو تاسو بچنګي وفات شو هم دی سونه وخوا هغه هغه شپه کو نه شو بیمارو بیمار نو بس دی کمره عمرم نو او دا ګرمای دی لاسه بس ګرمای مینه والو چې رچا بچي د ګرمای د وجنه دی دنیا نه لاړ شي هغه اسبابي تور باندې خبره تکوم چې دې دنیا نه لاړ شي نو پوه شي چې هغه کور کې به څه حالات دي هغه کور کې به نور څه لوښي موخې نشته په دې کمره کې تاسو زه وسوخې ما لوښي نشته دی حیران دی چې ځکه میلمه راشي دا بوله داخلي پخلي سامان څه به کوي دوی خو د بچنګي په والي سره دوی سره صرف دوه درې خبرې کوو څه بچي د څه بیمار دی دا د ګردو بیمار دی څه ګردو کې څه ډاکټران څه وایي ډاکټران وایي ګردې نه استي دوانه ها نو څه کول بس اور څه دا ګردا بدلی ا یو ګردا کډوانه وای و او تاسو بدل کړو چې الګ پلګ را دغه شي ها او تکلیف دته صحیح تکلیف په دغه درد نه وي ګردې درد ها او علاج په سمره راځي سوې علاج و سوې را ته ویل چې را تور تخپل ګردان چینج کړئ کنه تاسو تخپل ګردو را پاره ویلې کسه ته کدا وای چې زور تخپل ګردو واسم ها ها و یار چې ستا خپل ګردای کنه ها نو تقریبا 15 لک روپۍ خرچه وای په دې باندې راځي چې خپل ګردو ورته چینج کړئ 15 لک ها صحیح او سوچ ٹھیک پشی وہ سیٹ پشی وہ پورا دانا شامل ہے
صحیح او دا مشوم سبق وي او دا سبق هم او دې ټیم کو مطلب دوی هوبا زیر علاج دي کنه لیکن دوی سه نه خاطبي خبر شو بل تاسو دوی د دوی د پرتا سو موبایل خرڅ کړو څنګه تاسو خپل حالت سره دي دومره ول توڑان دي کوي موبایل نغره سره نه وي دوی پیسې دې زوی مراته وی چې را بوته تاسو پیسې نشته او دا موبایل لري که مال دوی راولا ها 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 زه لاړم دا ول د دکاندار مې په 0 روپۍ موبایل خرڅ کړو خازر روپے او دوی د سر روپو دوی د زر روپو دوی مو صحیح ده صحیح او ننم چاند او کله سر روپے راټول شو 2200 چاند راټول شو لا دل سره وړي مطلب کرنټلی بدی حالات کې اوس په تاسو دی لس اوس دا ستنی دی او دوی ستنه په سودا په 3000 روپے ستنه 3000 روپے ستنه سونو پس دا ستنه تاسو دا پتا پستنه ها جی ها نو سوې زمګا اصل کې زم دې قدرمن ته سوې تاسو او حکومت ته سر نو رې می سم دی په هغه ځم دا زوی خدای پاک سټ کې مو سره ګیندا د وشي چې دی زوی د علاج په وشي سره وخت نه داسې مطلب تاسو غربت دا تقریبا دا شپږ میاشتې د دې چې دا دوی بیمار دي دا بیمار دي صحیح مینوال تاسو والي سه وو سو کوم کیمرې ته مخ ته ګوردا یاد ساتي نه راځي ډیر مجبورۍ د وجنا ډیر درد د وجنا ماته ستو چې داسې د ګل پشن غټي چاته په کور کې پرته یې کنه ماشوم دا خو د کور کولا ده دا خو د یو باغ شین کیده خو چې کله داسې خلک تاته په کور کې داسې ګل نمړاوي شي داسې ګل مړاوي شي نو هغه کور کې بیا خوشحالي ختم شي هغه کور کې بیا راحت ختم شي هغه کور کې درد شروع شي هغه کور کې بیا درحتونو ټول سچ خوشحالي ان هغه چې په دروازه باندې بهر وځي ماشوم نه هم د درې پښتنې کومه ماشوم نوم دې سره شعیب ها او څو وخت بیماری زما دا اتم کار خلک مېشت اتم مېشت ها تکلیف ته صحیح د ګردو باندې مدل راز ها نو تکلیف ته صحیح دی نه ګردا ته شو مچا زدان الکو دا تنگا وا هغه دلا سو دا ګردو وای نه استی ها او درته چې ماشومان سره لوبه مو بکې بار نشه ولی اس کٹ کے پوٹی ہو دا اسپتال تا شروع آشو او سکول سبق ہوئی ماشو ماں آو جی او زی کنا سون وقت جی دی تاسو وقتی ماتو بھی کنا چی سون میشتا زن زمان دا تم میشتا اتم میشتا آو جی صحیح سوے زم دی قدر من تا سوے زم چی زم علاج و شزا خپلی سکول من رسی تا واپس زم او دی والو سلو انشاءاللہ بلکل خواہ دا جون با واپس روخانے کی گی خواہ صحیح دی انشاءاللہ ماشوم چې د لوبو ماشوم دی خو هغه په کټ کې پروت دی هغه په خپل تاسو ته وي چې زما یې دون علاج وشي چې زه خپل سکول سبق او د خپل جماعت سبق له لاړ شم اتمه میاشتې ده شپږم اتمه میاشتې چې سکول ته م نه یې تللی ته د مستقبل هم په دې کټ کې دی قدرمنو ته ډېر په عاجزۍ درخواست کوم چې خپل بچي مخې ته کوي او بیا تاسو موږ سره رابطه وکړئ که د خپل بچو درد د خپل بچو غم چا سره هم وي نو ضرور چې موږ سره کانټیکټ باندې رابطه تاسو بالکل کولی شئ سکرین باندې به دیوالی سب نمبر په خپل لګو تاسو خپل نمبر تاسو یاد دی 0343 جی 065 8321 صحیح موبایل هم کولاو دی اوس کولاو دی جی صحیح خامخا پر سکرین باندې به دوی نمبر تاسو ته مو ښکاری به هم ضرور سره رابطه وکي او ته دې ماشوم زندگی ګوره دا به هم اسبابی طور زم گو استاد صبح لاس کی وی ان شاء الله مو سره رابطہ سار مون ته څنګه دې پروگرام وینا شوی دنو ز پدې هسو پرې ستړ کی ګر زما انګلند یو کسته الله تعالی دې دغه په عمر کې برکت واچي الله تعالی دې دغه خوشالۍ نه نور ایم ډیری کی الله تعالی دغه له جون کې راحت واچي اغي تقریبا سپېسي سکم 10000 اغي د کړي وی 9850 بل چمپ کې داسې سلګ دې دا کړو س تقریبا 10000 150 روپے چې دی دادی امر با دوی ته مونږه والو او بیا هم چې تاسو ته اپیل وکوم درخواست وکوم درته چې خامخا تاسو مونږ سره به توکي چې دی ماشوم واپس خپل ماشوم دی بار ګلالو سره دی بار خپل معاشره کې دی خپل گاوند سره دی ماشومان سره لوګو ته جوړ شي واپس را پاسي د خپل زندگی رو واپس روخانه کې دا جی چا تقریبا د انګلند نه رالي ګلي دي ډیک شلو آی سره بلم یو کس مونږ سره سار خبرې مور سره کړې دي مونږ نه یی چې پاکستانو کړه بار ممالک نو سوکو آی چې دوی زما خبرې مو کوو علاج ملاج خبرې کړې ده ان شاء الله آی سره به هم تاسو
غربت ته یوازې بیماری نه ده کنه ګران مینوالو، بیماری نو بیا هم سړی ووی خو چې غربت مې او بیماری مې سختی مې داسې دردونه مې او یو ماشوم تانه لاړم شي د غربت ته وجنه چې هغه سوری ورکنه وی په ګرمۍ کې هغه دې دنیا نه لاړلې خپل ځان راولي. عبدالحکیم سدابهار تاسو نه زیات غواړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.